لفظوں کو بھیجتا ہوں پیالے خرید لو، شب کا سفر ہے اجالے خرید لو۔ لفظوں کو بھیجتا ہوں پیالے خرید لو، شب کا سفر ہے اجالے خرید لو۔ اور نہ ہو سکے گا مجھ سے گستاخ پیغمبر کا احترام، میری زباں کے واسطے تالے خرید لو، میری زباں کے واسطے تالے خرید لو۔ اور یہ سچ ہے کہ خطرے اغیار بہت ہیں، یہ سچ ہے کہ خطرے اغیار بہت ہے، پر کیا کرے تاجدار ختم نبوت اور صحابہ سے پیار بہت ہے۔ مات زڑیم ستا غمن مل منو سر خوشالیم، جڑہن ترنمیم ترانو سر خوشالیم، خندام ہم یودا جڑام ہم یودا پخوش بیابان کی لی ونو سر خوشالیم۔ او ضمیر میں دا غلام و عدتن مخالف دے، ضمیر میں دا غلام و عدتن مخالف دے، آزاد و غیرت منو پختنو سر خوشالیم، آزاد و غیرت منو پختنو سر خوشالیم۔ او ٹکسٹر کی زندگی میں پکار نہ دا شیش محل کی، ٹکسٹر کی زندگی میں پکار نہ دا شیش محل کی، مبتنا تود سنگر کی میڑنو سر خوشالیم، تود سنگر کی میڑنو سر خوشالیم۔ موجودہ خلق وایا دا تعلیم دشمنان دی کن دی، وایا دی کن دی، تعلیم تباہ کو، ایجوکیشن یہ تباہ کو۔ کہ سبا امریکہ دا ہوئی کہ پاکستان والو شب قدر والو تاسو چې کم کمیس پرتوگا چولی دی نہ پدے یہ کرونا داو باسے انشاءاللہ باسو بے زان با بربندو پرتوگونا با باسو اس با دی زفق شموایا باسو با پرتوگونا با باسے دا غیرت خبر راغلا ایدہ اس رابی سکول چے بندو تا چپوے، یونیورسٹی چے بندو تا چپوے، مسجد چے بندو تا چپوے، مدرسہ چے بندو تا چپوے۔ پچھے خبر پرتوک تراؤ رسے دو سر سڑی را پچھے والی پختون نیما چے امریکاوی کمیس پرتوگو باسے پدے کرونا دا اوباسے با او تا خلی تا شامٹونگا چے والی تماتا نیغ گوری دا سشی دا خو خلق زناور تا چے پردی شوتال کے خلو نوی دا سشیرے جسے بورا یو سڑے پر زنا کے مبتلا دے، بغلا کے مبتلا دے، پر رشوت کے مبتلا یو سڑے پر گناہون کی مبتلائی گناہ او دا دی گناہون دا وجہ کم عذاب رازی دا ماسک عذاب واپس کولی شی راکے جواب کولی شی دی خیرون ڈاکٹرانو تو وایا کولی شی گناہ پا ماسک نہ واپس کیے گی، ماسک کو نہ پریدا، گناہ پا توبہ واپس کیے گی، توبہ باسا توبہ باسا توبہ باسا تا خلی تا شامٹنگ واچاو بزے دیوا ما مقبرہ کی دا خبر شروع کرا دا نر بچی آگاو چی جیو جیب کی ماسک میں صبر کا صبر تا ماسک چے تا دا ڈاکٹر مانے تا عالم نہ مانے دا امریکے مانے دا پیغمبر نہ مانے خوبونا دا جنت مانے یو خو امریکہ دا بلخوا زمان نبی دے امریکاوی بیائی عام کے زمان نبی فرمائی حیا عام کے امریکاوی زنا عام کے زمان نبی فرمائی نکاح عام کے امریکاوی لاس بنا ملا وخی زمان نبی فرمائی مصافحہ کوئی امریکاوی مسلمان جنازہ کی شرکت مکوا امریکاوی دا مسلمان جنازہ کی شرکت مکوا مسلمان بیمار کرسی مکوا امریکاوی چے پٹ پاسل رکھے زان لشے ویلیو کنی ویلیو ستاسو موبیل کی رات لو امریکاوی زان لشے زمان نبی فرمائی کہ زان نمون دا جمع موز افضل دی دا امریکی منے کہ دا نبی منے E11 اسلام آباد کے بحریہ ٹاؤن کے زمان بیانو مرگریل تا پا موٹر وے استقبال تا ولاڑو در سالور میاشتے مخ کی ٹولو لاس ملاو کہ یو کس پا کرا سردار چل رہا ماورتے واٹ از دس ہاتھ نہیں ہے کہ ہاتھ گر گیا ہے ماتوی مفتی صاحب کرونا ہے میں نے کہا کاپ ہٹا دو صرف رونا ہے تاجر کے لیے رونا ہے ٹیچر کے لیے رونا ہے تم سب کے لیے رونا ہے اس بدی جڑول تو تیار کی کرونا منے زینہ منئیے دادا بل گیٹس سازش تے بولو بل گیٹس دا چا سازش تے تب پا ممبر ویچے قہر خدا وندی دے تب پا ممبر ویچے عذاب الہی دے نا
کرونا میڈین مین دے بولو میڈین دا امریکی منے کہ دا نبی منے نبی مسافر کوئے با اب پختون تا خدا اللہ رضام پر خودا کہ لاس ملو کہ نبی آئی مگی راوڑی دلی نہیں راوڑی دل خدای دیوا توجہ لاس ممیل تاسو کی سی روزہ چاچا لگو لاس وجود کے مال لگو لگا سی روزہ توجہ تا په تبلیغ کې او د مولانا صاحب نه په درس کې اوریدلی یو مسلمان چې بل مسلمان سره لاس ملو کې لاس پر خودونو مخ کې څه چل کیږي نه څه چل کیږي دا ګناهونه چې معاف کیږي دوړيږي ریږي ورځيږي ګناهونه په چشمو کې ورځيده ګناهونه دا دوړيده چشمو کې دوربین کې خوربین کې د ډاکټرانو په لیبارټری کې ګناهونه دوړيده ښکاری زوایم چې ګناهونه ورځيږي کرونا دیم پکے او ورزیگی لاسونا ملاو خیر زبا لاس ملاو زکر ٹکڑے گم ٹکڑے دشم شہید دشم ماتا چے کم مرض لگی او دے لگی زبا پیغمبر پر سنتو بانے زخم قربانو حسن جان شہید رحمت اللہ علیہ ٹکڑے شو مولانا سمیع الحق سے ٹکڑے شو زما شیخ و مربی استاد قاری حق نواز حقانی جامع محمدیہ مؤسس و بانی ٹکڑے شو او تا لاس نہ ملاوے چرتا مڑ نشم تا پکی لاس تا نیغ کے گی تا مڑ خی لاس میں ملاو خی کرونا مخالفت سکم یوازی ہم کہ مرگرتیا میں کوے حکومت توائی دا سڑی زویشا اولام باوزان پاک کا خیرنا تا ولٹا پولٹا کارو نما کوا اس پا کیا بلا یو کسو چی مولا نمانا سوک نمانم سچل بے اسا رکڑی کنا مولا نمانم ماتے مولا بردو قسم اس یو مولا اودا دے یو مولا ویخ دے ماتے اودا مولا نمانے کی ویخ او دا اودا مولا بارکی ما دا امیر صاحب نصیر روزہ کی اوردی امیر صاحب چی عالم اودی دا عالم طولش پا خوب او دا عابد عبادت دا عالم دا خوب مقابلہ ما ورته چې د مولا مقابله نشي کولی د غویخ مولا امام انقلاب قائد جمعیت مولانا فضل الرحمن سے بس مقابله وکړي دا مولا چې ودی دی پکې هوري ګوري پختونا پا حج دا نزان رخشو پا جہاد دا نزان رخشو پا تبلیغ در نزان رخشو پا ذکر دا نزان رخشو پا سجدو نزان رخشو ستا ٹول عبادتونا رات جمکا ستا دا مازیگر دا منز رات جمکا دا دی مولا دا خوب مقابلہ نشی کولی شی دا مولا چودی دی پا که حلوا خوری تک پا سجدو زان لڑو باسا دی چودی دی پا خوب که حلوا خوری بولو سخوری پس کی خوری نہ پا خوب کے زکا خوری چھ ظالمانو پا ویخوا خطا سو روڑے نا مونگے پا خوب کی خوری توجہ خیر امن راحت دا عالم دا وجدی جہاد اگورا عالم دا وجدی تبلیغ عالم دا وجدی کہ مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ نو دا تبلیغ باو لگوایا وہ با دیو جن اولاد بچونا عالمان حفظان قاریان جوڑ کو دین دایان جوڑ کو مساجد آباد کو مدارس آباد کو تبلیغی مراکز آباد کو خانقاہون آباد کو مسکرون محاذون آباد کو اور قادیانان مخالفت با سوک بکی